بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلى عليه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. خا نو مخکې سبق کې منګه دا خبره کړې و چې موږ به مسند الیه معرفه کله راوړو. نو به مسند الیه کې اصل کې دا خبره ده چې دا مسند الیه چونکه محکوم علیه واقع کېږي او محکوم حکم چې انده په ذات معین باندې لګول کېږي نو مسند الیه به موږ معرفه راوړو. بیا مسند الیه د معرفه والی څو قسمونه دي. نو موږ دا ویلو چې مسند الیه به په ضمیر سره کله راوړو. دا یې وجه ذکر کړی. بیا به د تیر سبق کې دا ویل شول چې مسند الیه به د عالم په صورت کې موږ کله راوړو. دا غي دغه څو وجه ویل شول. نن سبق کې دا دي چې مسند الیه به د اسم موصول په صورت کې کله راوړو. یعنی یو پرې دای کې په معرفه په اقسامو کې یو پکې اسماء موصولات دي کنه. نو په اسم موصول سره به کله منګه مسند الیه راوړو. نو د دې دلته کې تقریبا 15 زګونه چې ذکر کړی دي. نمبر 1 دا ده چې مخاطب ته د دغه کس په باره کې د چا په باره کې چې ته خبر ورکې د چا په باره کې چې ته خبر ورکې مخاطب ته صرف د دغه کس دغه علمي او نور هغه نه پیژني. مطلب دا کنه چې د په خاص حال سره مخاطب دغه د چا په باره کې خبرې کوي په خاص حال سره پیژني. دا مطلب دوه کسان دیو بل سره چې نه ملو شوی دي. لکه دا عبد الله مثال زما ملګری دی او منګه ملو شو لدی شفور رحمان سره و دې شفور رحمان نوم خدای نه پیژني او دې نو نه راکوي خدای ته بیا د مبارک خبره کومه شرع خډیر ناکار سړی دی دوی کم سړی مړ پرون چې سره ما ته ملو شو ما هغه سړی چې پرون سره موږ ته ملو شو نو دا هغه چې دیم کنه دا په عربی کې د اسم موصول له نو ځکه دا موږ به اسم موصول سره ځکه دا معرفت ذکر کو چې دلته کې د مخاطب ته د دغه حال نه علاوه بل څه حال ورته معلوم نه دی. کزه ورته نوم واخلم نو دی نه پیژني کزه ورته ضمیر وایم دی نه پیژني پوه شئ خو صرف دغه په خاص احوال باندې نه پیژني لکه دی نور شفور رحمان نه پیژني صرف دی پیژني چې ونه سره د ملاقات شو پوه شئ په معنی وشو غره دي دا لولې زه وای وبالموصوليه دا به مخکې باندې عطف ته تعریف المسند الیه باراده اسم موصول چې مسند الیه معرفه راوړل او بیا په معرفي په اقسامو کې به اسم موصول سره راوړل. نو د څه خبره چې مسند الیه معرفه او بیا په اسم موصول سره دراوړلو زیونه. نمبر 1 لعدم مخاطب بالاحوال المختصه به سوى الصله د وجه د دینه چې مخاطب ته علم نوي چې مخاطب ته علم نوي پس باندې بالاحوال المختصه به ها احوال چې کوم خاص کړی شي د سره سوى الصله سوا د سلینا لکه د الذي كان معنا امس رجل عالم جو ګورل لګي د دې ترکیب دې کوي الذي موصول كان معنا امس دا كان فعل ناقص معنا مفعول فيه د فعل لپاره او امس دا خبر نو كان فعل ناقص خپل د سله شو اسم موصول سره خپل سلینا مبتدا او رجل عالم مرکب توصیفی دا خبر نو ځلګي مسند الیه معرفه او په اسم موصول سره ذکر راوړل شو چې دی دغه ته سیوا لري سلینا بل صفته نشته ده مخاطب ته ولم يتعرض له خاوس دا خبره ورکړه چې دا کم کس په اسم موصول سره دی ذکر کوي نو دا د متکلم او مخاطب دواړو ته نه معلوم دواړو نه پیژني یا صرف مخاطب نه پیژني نو دا خبره عام ده دا عام ده مطلب پوه شو به معنی دا چا مبارک چې ذکر کوي د مخاطب ته نو د سیم کې دي چې متکلم پیژني صرف مخاطب نه پیژني او د سیم کې دي چې متکلم او مخاطب دواړو نه پیژني. لکه مثال ذکر کړه ولم يتعرض او تعرض ونه کلمات ته لا يكون للمتكلم او لكليهما علم بغير صله چې نه وي متکلم یا دواړو لپاره علم بغیر صله. نو الذين في بلاد الشرق لا اعرفهم چې هغه کسان چې کوم مشرقي اطرافو کې اوسېږي زین پیژنم او لا تعرفهم یا دې وجه او لا تعرفهم چې هغه کسان الذين في بلاد الشرق لا تعرفهم چې هغه کسان چې په د مشرقي اطرافو کې اوسېږي هغه ته نه پیژني پوه شو به معنی په ټول کې تعرفهم لیکل نعرفهم پکشته نعرفهم نو نعرفهم صحیح ده چې الذين في بلاد الشرق لا نعرفهم هغه کسان چې په مشرقي اطرافو کې اوسېږي موږ نه پیژنو
دا مثال خو دا مخکنه دا چې صرف مخاطب نه پیژني یا متکلم نه پیژني او دا مثال چې دوانه نه پیژني چې دوانه نه پیژني لکه پوه شو به معنی وې دا ولې ذکر نکو لقله جدوى مثل هذا الكلام وندرة وقوعه زکا چې نفر لري کلام په مثل لري کلام دا ډیره کم ده او دا نادر الوقوع ده ډیر کم استعماليږي د دې وجه نه دای په کې ذکر نکو لکه پوه شو به معنی او الاستهجان التصریح بالاسم او زیاده تقریر ویم او دریم زه چې مستند الیه په سلی سره کله ذکر کولېږي په موصول سره نوې دا چې کله د دې نوم اغسل انسان بدګنی صراحت پاغي سره سګنی بدګنی یا د زیات یو خبره مضبوطولو د پاره د خبره د مضبوطولو د پاره د خبره د مضبوطولو لپاره اسم موصول سره مستند الیه ذکر کیږي لکه دې ځانو د پاره مثال ذکر کړل دی وراودته التي هو في بيتها عن نفسه حضرت یوسف علیه السلام چې کله د خپل رونو کوی ته گزار کو او دا کوی نه هغه بیا الله تعالی ول نجات ورکو او هغه قبيله ول راغلل او یا بشرا هذا غلام او بیا هو اثروه بضاعه خپل سامان کې پټ کو او یو کس بیا دغه ول ته پته ولګی دا رونو ته پته ولګیدله نو شروه بثمن بخس دراهم معدوده وكانوا فيه من الزائرين فیوسو درهمونو باندې خرج کو لاغینه بعد دا قافله چکل لاړه نو یوسف علیه السلام بولی ولګیدله او عزیز مصر حضرت یوسف علیه السلام د ځان سره وکور کې اوسو وكذلك مكننا ليوسف في الارض الله تعالی فرمای ولما بلغ اشده اتيناه حكما وعلما دغه عزیز مصر بکور کې حضرت یوسف علیه السلام اوسېدو د یوسف علیه السلام خاص الله پاک در ډیر زیات ورکړو د یوسف علیه السلام بیبي عزیز مصر چې نوم زلیخا نه هغه زلیخا په حضرت یوسف علیه السلام باندې مې نشو حضرت یوسف علیه السلام ته د ګناه مطالبه ته وکړه الله تعالی فرمای وراودته او مطالبه د زنا وکړه زلیخه هو د یوسف علیه السلام نه چاته وکړه وس راودت فعل له راودت فعل له د دې لپاره فاعل سره التي هو في بيتها عن نفسه التي هو في بيتها یعنی هغه زنانا چې د یوسف علیه السلام د هغه په کور کې اوسېدو نو اس پدې کې خو یو دا ده کنه چې لکه دا د استهجان تصریح لپاره دلته کې دا ذکر کړي د زلیخې نوم نه راغسته د زلیخې نوم ځکه نه راغسته چې دا ورستو اگر چې وځي د ګناه مطالبه کړی دا او وځي دا چلول کړی دی لیکن ورستو بیا حضرت یوسف علیه السلام بي جوړو شوی دا او ورستو بیا پیغمبر خزره نو لکه صراحت ذکر نه کړي دویم دا چې دل کې د دې مسند الیه د تاکید لپاره دل کې را ذکر کړی دا چې دی یوسف علیه السلام د مطالبه عام زنانه نه کړي د یوسف علیه السلام نوم کړي زنانه نوم اغسته وي زلیخه اغسته وي یا عزیز مصر اغسته وي او یا څه بل څه نو بریګه ابهام به پکيو خو چې دا خبره خو واضح شي چې را د یوسف علیه السلام د هغې په کور کې او د دې زنانه د یوسف علیه السلام باندې ډېر زیات احساناتو د هغه د کپړو د هغه د جامو د هغه د ناستې پاسې د خوراک څښاک د هر څه خیال به ساتو نو پدې کې هغه وضاحت پکې زیات ده چې لکه مطلب دی بدون احساناتو د هغې باوجود دی دا یوسف علیه السلام ته دا ګناه حکم وکړو او څه دې ورته وکړو او یوسف علیه السلام بیا هم ځان ترېنده محفوظ کو د دې نه نو دای کې لکه هغه تقریر پکې زیات دی وضاحت پکې زیات دی تاکید پکې زیات دی پوه شوئ اوس نورې پکې قصه لیکل ګوره او استهجان تصریح چې په نوم اغستلو په صراحت کولو باندې صراحت کول بد ګڼل کېږي استهجان استقباح بالاسم په نوم سره او زیادت التقریر یا دا تقریر د زیات تقریر لپاره زیات واضح کول او مضبوطولو لپاره ای تقریر الغرض تقریر الغرض المسوق له الكلام یعنی هغه غرض مضبوطول د سره لپاره چې کلام راوړل شوی دی وقيل تقریر المسترح وای چا به کتابی دی چې دلته دا د مسند ته مضبوطول لپاره راځي یعنی د فعل دا فعل چې کوم شوی او چا ویل چې تقریر المسند الیه د مستند الیه دا تاکید لپاره راځي نه هو وراودته او مطالبه وکړه د زنا په پښتو کې موږ ستې ورته وکړو چاته وکړو اے یوسف علی نبینا وعلیه الصلاۃ والسلام والمراوده وهي راود يراود مراوده د باب دغه نه باب مفاعلین نه
دا باب مفاعله په خاصیاتو کې یو خاصیت لري هغه پکې سره هغه پکې تشارک ته تشارک دي ته لګي چې فعل په پکې د جانبین نه وي لکه مقابله مسابقه نو مقابله आवाज نه کیږي دوه کسان یو بل مخ کیږي نو لکه دوی یو بل سره مسابقه ده ویګه به باندې نو دلته کې چې تدا راودا دا تر باب مفاعلین واغلی نو څنګه راوي برشي چې یوسف علیه السلام ستو کو درې ستو کو زلیخې ته زلیخې ستو کو یوسف علیه السلام دا دغه فعل په جانبات نه کنه نو چې دلته کې دا باب مفاعله ده او بدی کې هغه صفت چې دا تشارک نشته ده بلکې الله کې تاسو ویلي دي موافقت مجرد نه دلته کې دا باب مفاعله ده خو په معنا د من راد يرودو درا د يرودونه نه یعنی صرف دلته کې رافل د یو طرف نه واقع شوی دی د دویم طرف نه هغه پوه شو به چلول باندې والمراوده مفهم من را د يرود د صدق والمطالبه کول جاء وذهب یعنی لاړو راغی د لفظي معنا فكان المعنى دا شو خادعته عن نفسه دي دوکا کو داغي خپل ځان وفعلت فعل المخادع او د ذکر وکړه لکه څنګه چې دوکا باس کوي عن الشيء الذي دا سيزنا الذي لا يريد چې د اراده لري ان يخرجه من يده چې د لاس دوزي يحتال عليه ان يغلبه او دا دوکا وکړه باندې چې دا غالب شي بده ويا قدمینه داغي نه وکړي وعيه عبارت او دا ټول چې دا عبارت ته عن تمحل د حلی کولونه لمواقعته اياها د پاره د پریوتو دنه پاغه باندې والمسند الیه مسند ده التي هو في بيتها عن نفسه وذا متعلق براودته يعني راودت فعل او التي هو في بيتها عن نفسه دا جن جار مجرور دا اسم موصول سره خپل سلیره دا فاعل شو چر پاره دا راودت لپاره فالغرض المسوق له الكلام پس دلته غرض شدای لپاره کلام راوړل شي نو شعر نزاهت یوسف علی نبینا و علیه السلام وتعارت دیلیه دلته دا کلام راوړل شي د یوسف علیه السلام د پاکي او د یوسف علیه السلام د لمن د پاکي لپاره طهارت دیل د لمن د پاکي لپاره چې دا پاک دامن ده والمذكور ادل عليه من امراه العزيز او زليخه وهي کده چې ذکر کړه وې کنه چې دا وراودته زليخه یا وراودته امراه العزيز نو دا خبره ډیر زیات دلالت کوونکی نه ځکه چې زليخه ویلې نو دا بلکه زليخه بچانه پیژنده خو چې کله دی وی التي و في بيتها نفسي دا ډیر زیات دلالت کوونکی دی چې لکه ما ته سره خبره وکړه چې د دې په احسانات ډیر زیات چې دا یوسف علی السلام د دې په کور کې اوسېدو او دا هر څه خدمتونه مې ولکول دا غي باوجود چې د مطالبه وکړه یوسف علیه السلام ته انکار وکړ دې زیات تاکید ده لانه اذا كان في بيته ذکر چې ودې د پکور کې وتمکن او دته ممکن وا من نيل المراد عنها چې حاصل ول مراد لم ولم يفعل بیا منکل نو کان فی غایه نزاهته نو دا هغه د پاک دمنه په انتها کې وقيل هو تقرير للمراوده او چا په کې دا ویلي کنه چې لري مراودي یعنی د مسند تاکید لپاره دراغله سره بارا دا مسند چې ګوره چې حضرت یوسف علیه السلام او دا زنانا د دې سره ناس تپاسته وا د دې سره په یو کور کې اوسېدا او د دې سره مینه محبت او بیا هم د مطالبه وکړه او یوسف علیه السلام پورا نکړو دا مراوده پکې په دې کې تاکید ده وقيل هو تقرير للمراوده دا مراودي د فعل د تاکید لپاره راغلي دي بما فيه ذکر چې په دې کې من فرط الاختلاط زیات اختلاط یو بل سره ملاوي والالفه او یو بل سره مینه محبت وقيل هو تقرير المسند الیه او چا به ویل چې دا مسند الیه تاکید لپاره نو درې خبرې شوې چې دا الذي هو في بيت عن نفسه یاخذ کم کلام دا کلام چې د سره کم غرض لپاره وړل شوی هغه غرض مضبوطی یا مسند مضبوطی او یا مسند الیه مضبوطی وقيل هو تقرير المسند الیه لامکان وقوع الابهام ځکه چې ممکن دی چې واقع شي ابهام یا اشتراک فی امرأة العزیز و امرأة العزیز کې چې امرأة العزیز ویلې نه خو بچا ته د سر نه اړو دا پته نه و چې امرأة العزیز څوک ده او یا بداوا چې د امرأة العزیز خو نور خزم وي کله چې بلته مراد زلیخا او زلیخا والمشهور ومشهور دا چې ان الايه مثال لزياده التقرير فقط ودا مثال صرف ودا خبره مشهوره ده چې دا مثال خلق صرف دغه لپاره د زیاده تقریر لپاره خو زما په دې باندې ودا مثال د زیاده تقریر لپاره هم ده او د استهجان تسلیل لپاره هم ده ولذا وجه ما تدوي والمشهور ان الايه مثال لزياده التقرير فقط وظني وزما ګمان لري انها مثال لها چې دا مثال لزياده تقریر هم ده والاستهجان التصريح بالاسم او درې نوم اغستلو د قباحت اشاره به هم ده
او داولی وقت بینتو فی شرع په شرع کې ما ذکر کړی په متول کې نو په متول کې څه ذکر کړی دغه خبره ذکر کړی په متول کې چې ورسو بیا د زلیخا د حضرت یوسف علیه السلام بیبي جوړه شوې ده نو کچرته نو اغستلې نو بیا هم د پیغمبر په خزه باندې داغه هغه قباحت پکې ونه ځکه اجازه او تفخیم یا دا دریم نمبر څنګه چې دریم نسلورم چې ال دغه د مستند الیه په عالم سره ذکر کیږي داغه هغه تعظیم طرف ته پکې اشاره تعظیم څه ته وایي تفخیم او تعظیم التحویل تعظیم او تحویل یعنی د یو شی د غټوالي او دغه هولناکي طرف ته اشاره ده لکه کله چې حضرت موسی علیه السلام په قوم باندې دغه فرعونانو باندې الله عذاب راوستو او فرعونان الله پاک په دریاب کې غرق کړل فرعونان الله پاک په دریاب کې غرق کړل نو فرعون سره د خپل لخره او سره د خپل اسونو او سره د خپل سامانونو په دریاب کې غرق کړل الله تعالی وایي فغشيهم من اليم ما غشيهم پس پټ کړل دي الله پاک دلته په دریاب ما غشيهم هغه څه چې دوی پټ کړل نو څه ونه چې لکه ډېر ځای پټ کړل ما غشيهم بری کې لکه تعظیم طرف ته هولناکي طرف ته اشاره ده چې لکه ډېر په بد حال باندې هغه پټ کړل او تعظیم والتحويل نو فغشيهم من اليم ما غشيهم فان في هذا الابهام دغه بدی ابهام د تخفیف کې دا هغه من التخفیف ما لا يخفى و بدی تفخیم هغه حصہ د کم چې پټن نه هغه پوه شو به باندې او د 15 نمبر ده او تنبیه المخاطب على الخطا یا دا چې مخاطب لا تنبیه خبرداري ورکړي چې روي ته ګوره په خطا باندې لکه یو کس ته او هغه د نور خلکو سره د خپل ملګرو سره خکای او د خپل ملګرو سره ډېر ښه تعلق ساتي او د خپل ملګرو سره خپل تعلق دا برابر ساتي چې زمونږ د دوستانه زمونږ د یارانه دي مضبوطي خو الګا هغه یاران هغه ملګری دای لکه خراب دي او هغه دا غواړي چې د خپل ملګری چې نه دا سکما دا تبا کما او د تسلطه اړم کوم چې د راغزار کما نو ته خپل ملګری ته په دې خبره تنبیه ورکړي چې ستا سره وردا کم ملګری دي نو دا ګوره ستا سره چلونه کوي ستا ګڼ کپان دي نو ان الذين ترونهم اخوانكم يشفي غليل صدورهم ان تسرعوا ان الذين بشکا کسان ترونهم اخوانكم چې تاسو ګوره هغه لر خپل رونه تاسو ګمان کوئ په هغه باندې خپل رونو يشفي غليل صدورهم دا غو د زړونو اګینه د زړونو بیماری به خکې دا خبره ان تسرعوا چې تاسو هلاک شئ لکه نو وصل لګي ان الذين ترونهم اخوانكم چې لکه بدی کې دا په اسم موصول په سلی سره ذکر کړه دی کنه چې مخاطب لا د تنبیه ورګي چې ته خو خپل رول غني ته خو خپل ملګری غني او هغه ستاسو هلاکت او سره بربادي په انتظار باندې نستی نو کله چې ورته ویل چې هغه د پلان کې سره تعلق مساده ځکه پلان کې ستاره بربادي نو بدی کې بلګدونه خطا نه خو چې دا ورته چې هغه ته رول غني هغه ستاسو رادا چل کوي نو لکه ته په خطا باندې واښو باندې او تنبیه المخاطب على الخطا یا تنبیه ورکول مخاطب له خطا باندې ان الذين ترونهم اخوانكم يشفي غليل صدورهم ان تسرعوا ان الذين بشکا کسان ترونهم چتا اینه غوړه تظنونهم ګمان کوي تاسو اخوانكم چې تاسو رونه دي نو ګوره دلته ان حرف مشبہ بالفعل الذين ترونهم دا اسم موصول سره د خپل سلینا دا اسم ده او اخوانكم دا سره اخوانكم يشفي غليل صدورهم ان تسرعوا وي حقيقي د زړه کینی د دیو د زړه بیماری ده ان تسرعوا چې تاسو هلاک شئ اته لګو او تصابوا بالحوادث یا تاسو ضرور سیږي حوادث ففيه من التنبيه نو بدیګه واس تنبيه ده في خطئهم د دوی په خطا باندې في هذا ظن ما ليس في قولك چې ان القوم الفلاني وای چې د څه چې لکه خپل کې قوم سره مینه مساده لکه واسطه ته دا کېدو بریګه بدون تاکید نو تنبيه په خطا باندې منو لکه څومره چې بری ان الذين ترونهم بنا لکه پوښو به باندې او الايماء الى وجه بناء الخبر یاد را کنه چې اشاره بګی دی چې دا د خبر نو عصدا یا شپږم نمبر دیګه چې د دې لپاره دا اسم موصول سره دغه ذکر کیږي معرفه ذکر کیږي مستند ذکر کیږي چې لکه په دې کې اشاره وي د خبره ته چې نوع د خبر سره مطلب دا ورسو چې دا کم کلام دی نو ردی تعلق آیا دا ثواب سره دی کدا عقاب سره دی او کا دغه سره دی
دا مدح سره دی که رزم سره دی لکه الله تعالی فرمایي ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين چې بهشکه هغه کسان چې زما د دعا نه زما د عبادت نه ځان لوی ګڼي نظر چې دوی به جهنم ته داخل شي نو ځل ګوره ان حرف مشبه بالفعل الذين يستكبرون عن عبادتي الذين اسم موصول يستكبرون عن عبادت الله نو دلته اسم موصول سره خپل سلی نه اسم د ان او اسم د ان جهنم مستنلی وي نو دلته دا په مستنلی په عالم سره ذکر کو چې ورسو دا خبره بیانې چې سيدخلون جهنم داخلين نو دا بیانې چې ورسو دا عذاب چې نه دا په دې ته ملاويږي با هغه پوه شو به باندې چې کم کسان تمہارا عبادت نه زماره دعا نه ځان لوی صاحب نذوب جهنم ته داخلين نو دا خبر ده نوع د په اشاره ده او الايماء یا اشاره ایما څه ته اشاره ده الى وجه بناء الخبر اغه نوع د خبر ته بنا چې نه بنا دا بګه دغه د زیاتی د ټکه اي الى طريقه قول طريقه یعنی طریقه د بیان تقول عملت هذا العمل چې لګته وي عملت هذا العمل ما دا عمل وکړو على وجه عملك ستاره دې طریقه باندې یعنی ته چې دا کار څنګه وکړو دغه شانتي ما وکړو دا دې معنی خي وعلى جهته يعني باجهته ترجي وطريقتي يعني تاتي بالموصول والصله يعني دا اسم دا معرفه راوړل کېږي په موصول راوړل کېږي په موصول او په صله سره للاشاره د لپاره د اشاره د خبره الى ان بناء الخبر عليه من اي وجه چې بنا د خبر يعني نوع د خبر په کومه طریقې باندې دا او اي طریق او په کومه طریقې دا من الثواب والعقاب د ثواب دا يعني ثواب دی که عقاب دی مدح او کذب او غیر ذلك نو ان الذين يستكبرون عن عبادتي فان فيه ايماء فديك اشاره ده الى ان الخبر المبني عليه چې دا خبر کم چې مبني شوی دی په باندې کم چې راوړل شوی په باندې امر درس امر ده من جنس العقاب چې دا جنس العذاب ده والاذلال او ذل کولنا هو قوله سيدخلون جهنم داخلين لکه پوه شو به باندې ومن خطأ في هذا المقام تفسير الوجه بقوله الى وجه بناء الخبر بالعله والسبب و چا به کې دې مقام کې دا خطأ کړی دا کنه چې هغه د وجه دا وجه چې موږ وې او الايماء الى وجه بناء الخبر نو دې وجه نه مراد همغه طریقه او نوع واغستل کنه چې دا ورسلو کلام د کم نوع دی و چا دې وجه نه مراد نه علت او سبب اغستره و دا خبره چې دا غلطه ده وقد استوفينا ذلك في شرحه او دا خبره ما کامله مکمله ذکر کړی د شرح کې وس دا اشاره چې ده کنه دا اشاره د سلور سجود نه پر راځي ان شاء الله دا بیا سبب وي لکه باندې پوه شو تاسو ها دا اشاره چې وي دا اشاره پکې دا نوع د خبر ته دا خبر په کومه نوع سره ده دا غي سلور دغه دي صورتونه دي ان شاء الله سبا کوي وي